بسم الله الرحمن الرحیم مونږه object oriented programming کې inheritance start کړو. مونږ په یو generalized example سره د parent child relationship شو کړلو. اوس مونږ لږ یو specific example په تر باندې کوشش کو چې د parent او د child په منځ کې چې کوم relationship ته دا clear کو. د parent class په باره کې مونږ تاسو ته وخت نه وي د بورډ لږ صفا کا وقت مونږ خزه بس کېنه مو سره د پیرنټ کلاس کوم وخت یو خبره وکړه تاسو دې نوی ناس تاسو بیا کېنه و چې په پیرنټ کلاس کې اکثر مونږ سره جنرالایز فیچر دي. په پیرنټ کلاس کې جنرالایز مطلب دا چې د هر چا لپاره چي کله چې یو کلاس پیرنټ شولو د پیرنټ کلاس چې کوم فیچرز دي دا به شي دا به جنرالایز The child class چې کوم features دي دا به همیشه ورک شوي دا به specific دي. ورک چې دوه child سره differentiate کېږي په دغه feature به same خو خپل feature به change وي. نو دا یو ضروري خبره ده چې تاسو ته clear وي. دلته مو څه وکړلو مو یو class واغوستو یو generalized class دغه له معلومات شیر کړه person مو ورکړله. اوس person any کس کېدای شي. اوس دا features د parent class په د person class کې په person کې موږ بیا پرسن یو سټوډنټ کېدای شي پرسن یو امپلوی کېدای شي یو کلاس فورم کې امپلوی کې بیا ټیچینګ امپلوی کېدای شي منسټریل دفترو کې چې کور قیام کېدای شي کلاس فورم کېدای شي مطلب دا چې بیا مختلف کټګوري کېدای شي نو هغه جنرالایز نه سپیسیفیک شي. دلته مو چې وکړو د پروټیکټډ ایکسس سپیسیفایر نه لاندې ما مختلف قسم شی وکړلو ډیټا ډیکلیریشن مو وکړو کنه ډیټا ټایپ ډیکلیریشن مو وکړو څومره ډیټا ټایپ ملي کړی دي 15 دي کنه ګوره دوه موږ سره دلته چې 2 ټایپس ډیټا موږ سره انټیجر ده ورسره دلته موږ سره ارے ده کوم قسم ارے ده موږ سره ارے مطلب دا چې په یو سنگل لیبل کې ملټیپل شیر درومي ډیټا درومي د کریکټر ټایپ ولا ځکه دلته مو کریکټر لیکل کنه نو ارے مو سره د کوم ټایپ ولا د کریکټر ټایپ ولا څومره ارے مو کریټ کړی درې ارے کنه یو د نیم په نامه باندې ده بل د ایډرس په نامه او بل د جندر په نامه مطلب دا چې په دغه کې به شیر اوسي په دغه کې به سټرینګ ټایپ ډیټا اوسي کله چې کریکټر موږ سره ملټیپل شي اخته موږ څه یو سټرینګ مطلب دا چې په دغه درې وړو قسمه کریکټر ټایپ ارے کې چې موږ ورته سټرینګ ویلې شو په دغه کې به سټرینګ ټایپ ډیټا راځي خو بیا موږ څه کړی موږ د پبلک ایکسس سپیسیفایر نه لاندې ځکه چې همیشه لپاره کا سپیشل فنکشن وي او کا نارمل فنکشن یو سپیشل فنکشن موږ کټیګرایز کوو په څه شي باندې کنسټرکټر او په ډسټرکټر باندې کا سپیشل فنکشن او کا نارمل فنکشن همیشه پر بدا د پبلک ایکسس سپیسیفایر نه لاندې وي. دلته که تاسو خیال وکړئ موږ څه لیکل دی دا څه دی څه غصاداته ورته شکل او صورت یې وکړه کنه دا څه ورته ګوري لګه چې پړانګي څه ډیفالت دی ادا کنسټرکټر نه ته د څه پته ولګی دا کنسټرکټر دی بل اولنۍ ناخه خو ریټرن ټایپ نشته دویم دا چې نامه د فنکشن او د کلاس نامه سیم ده اوس دا نه مخکې بس چې خبره کم اب او جسټیفیکیشن ورکم په پیرامیټر باندې په پیرامیټر کې چې نشته نو دا مو سره ډیفالت کنسټرکټر دی او ډیفالت کنسټرکټر کله پسې په پیرنتھیسس کې چې شی نه وي نو بس سمپل ډیفالت کنسټرکټر دی که په دغه کې تو کوډ لیکلی ما کوډ لیکلی کنه نو دا ډیفالت کنسټرکټر اوور رایډینګ دی او دلته موږ څه کړی مطلب دا چې د هر یو ټایپ د ډیفالت ډیټا ټایپ نه مو انیشلایز کړی دی دا 0 نه دا 0 نه دا بیک سلیش 0 نه بیک سلیش 0 اصل کې پوینټینګ د کرسر ته یی خدای نه بعد به څه کوم دا هم د ډیفالت نه انیشلایز کړ کله ته دا څه لا وکړل دا ځکه وکړل چې ممکن دی چې د کلاس د اوبجیکټ په دغه لوکیشن الریډي چې دا لیبل ته جوړ کې په دغه کې ډیټا وي کومه ډیټا ګاربیج ډیټا د مون ان پریډکټډ ډیټا چې مطلب دا چې مونږ د پریډکشن خلاف ریزلټ راکې دغه واجب نه مونږ شو راغه ګاربیج ډیټا مونږ واش اوټ کړل خو بیا زه غواړم چې زه دا ډاینامیکلی انیشلایز کم نو ما دلته چې وکړلو ګیټ انفو په نامه باندې مې یو فنکشن جوړ کړلو دا څه ویلیو نه اخلي دا څه ویلیو نه ریټرن کوي بلکې په دغه کې د نن نه کور ډیفاین شوی کوم کور ID डायनामिक एंटर का एज डायनामिक एंटर का नेम एंटर का एड्रेस एंटर का और जेंडर एंटर का او دا لپاره موږ دا فنکشن واستو شو انفو په دغه باندې به شی وشي
دا پرسنل انفارمیشن چې دا هر چا وي اګه سټوډنټ دی که ټیچر دی که کلاس 4 دی دا هر چا انفارمیشن وي کنه دا ډسپلی کا یا زه راغلم لاندې ما چې شی وکړلو ما سپیسیفیک لاړم ما ولیکلو چې کلاس سټوډنټ اوس دا سټوډنټ د برانی فیچر په سټوډنټ کې مشته او په ما کې مشته نو زه چې کوم زه پبلیکلی د پرسن کلاس چې کوم فیچرز دي دا ما کاپی کړل د سټوډنټ ته خو په سټوډنټ کلاس کې خپل فیچر هم دي چې ار یو د پاره نه لکه چې امورل نمبر نشته ما پرسن نمبر دی او دلته تاسو رول نمبر دی نو تو ریلیټډ چې کوم انفارمیشن چې بره نشته نو به دلته صرف ما ولیکي ما چې وکړلو رول نمبر مو ولیکلو مارکس مو ولیکلو بیا مې پبلک اکسس سپیسیفایر نه لاندې چې وکړلو ډیفالت کنسټرکټر مو ولیکلو کنه ډیفالت کنسټرکټر دلته مو نه الریډي لیکلم په دوړو طریقو باندې شي دا سین ز کیلکولیشن دا سین کیلکولیشن کدل تاسو دا کې کغو فعل حل به دغه کې ز ډبل کولن وکم دا نه به کمنټ جوړ کم دا په دغه کې به داسې چک دا نه به داسې وکم نو دا مو چې ګرون دا سیم کوډ دا برابر دی رول نمبر ډیفالت کې د 0 نه مارکس د 0 نه کا 0.0 ولیکم دا 0 برابر دی لوډ خو نورمالي 0.0 خو 0.00 دواړه سیم ویلیو دي زبل اون دی راشم اوس دا انفارمیشن چې شي ریلیټډ دی ایجوکیشنل انفارمیشن دی کنه نو دلته مو دغه یو فنکشن جوړ کړو وخت ته شو get personal information اوس educational information رول نمبر انټر کا مارکس انټر کا دلته ته نور انفارمیشن هم لیکلای شي کلاس سیکشن سیمستر چې دواره شلم لیکلای شي څومره ریکوایرډ وي بیا اته خپل ورکالای شي یا به دا کې تو ډاینامیکلی په get education باندې کړلو په short education د ډسپلی کړل for educational information is دا اذن بعد اوس دا دوا یو کلاس نه هم یو ډیفاین کړلو مله ډیرایو کړلو انهریټ مکړلو امپلوي ولا کلاس کې مونږ دا فیچرز دي دلته مو ملټیپل کلاس انهریټ کړ دی یو نه ملټیپل خو مونږ ویلو چې ته کېدای شي کنه د یو کلاس نه ته ملټیپل چایلډ کلاس ډیرایو کولای شي دلته مو چې وکړلو مو یو کلاس انهریټ کړلو د پرسن کلاس چې کوم جنرالایز کلاس ته امپلوي اوس د امپلوي آی ډی وی او سیلری وی دا سټوډنټ نه وي دا انفارمیشن د سټوډنټ نه ډیفرنٹ دي نو ځکه مو دا پر خپل کلاس جوړ کړلو دلته مو چې وکړلو د پبلک اکسس سپیسیفایر نه لاندې امپلوي ډیفالت کنسټرکټر مو کال کړلو په ډیفالت کنسټرکټر کې چې کوم د پیرنٹ کلاس ته د پیرنٹ کلاس کنسټرکټر مو کال کړلو اوس دلته ګوره مو دا انفارمیشن چې کوم د امپلوي ډیټیل دی کنه دلته مو د فنکشن د مطابق داسې فنکشن جوړ کړلو همیشه پر ګوره فنکشن نه چې نامه ورکو دا به مینینګفول ورکو دا نامه مینینګفول نامه ورکو ورستو په یوز کې به تاسو ته مسله بیانوي ما ولیکلو چې څه وکا امپلوي آی ډی واخلا او سیلری واخلا امپلوي ډیټیل شو کا شولو خبیا دغه بعد مو څه وکړلو دلته ما د سټوډنټ موږ سره یو ډیرایو کلاس ته کنه د سټوډنټ کلاس یو آبجیکټ ما جوړ کړلو په سټوډنټ سره ما get info اوس دا خو ما سره د پیرنٹ کلاس هغه دی فنکشن دی خو پبلک فنکشن دی نه چې پبلک ته په دغه کلاس کې دا الریډي کاپی شوی دا ډایرکټ څه کال شي get education د خپل کلاس فنکشن دی د چایلډ کلاس فنکشن دی بیا شو انفارمیشن دا پیرنٹ کلاس فنکشن دی او شو ایجوکیشن دا چایلډ کلاس فنکشن دی او دا ځای پرې موږ کوم کلاس ته لپاره د چایلډ چې کوم سټوډنټ کلاس ته لپاره دا انفارمیشن بیا موږ چون کې دوه کلاسونه چایلډ جوړ کړی دي د امپلوي کلاس به څه شی جوړ کوم یو آبجیکټ جوړ کړم په امپلوي کلاس آبجیکټ سره به شی وشي خو په دغه باندې به اتوماتیکلی چې کلم زه دا آبجیکټ جوړ کوم اتوماتیکلی به مو سره شی کال شي کنسټرکټر به کال شي کوم یو ډیفالت کنسټرکټر د چی کلاس والا د چایلډ والا او په چایلډ کې د نن به مو سره کوم کال شي د پیرنٹ والا تاسو په دغه ځای کې چې کله زه دا جوړ کوم د آبجیکټ په ډیکلیریشن یا په جوړېدو باندې اتوماتیکلی موږ سره کنسټرکټر کال کیږي د کوم کلاس کوم کنسټرکټر ډیفالت کنسټرکټر د چایلډ کلاس او چایلډ کلاس کوم یو دی د سټوډنټ والا دلته چایلډ کلاس کوم یو دی دلته موږ سره امپلوي دی امپلوي کلاس والا په دا باندې بچي وشي په میموري کې به ریزرویشن وشي کومه په میموري کې ریزرویشن نه شي وای ډیټا خو نشي اچال پکې نو بیا موږ ګیټ انفارمیشن دا د کوم کلاس ته دا پیرنٹ کلاس فنکشن دی چې دا موږ ډیرایو کړی د پیرنٹ پرسن کلاس نه ځکه دلته دا اکسیسیبل دی ډیټیل خپل فنکشن د امپلوي ډیټیل شو انفارمیشن د پیرنٹ کلاس ته او شو امپلوي ډیټیل دا موږ سره د چایلډ کلاس ته زبر دا کمپایل کم چیرته په کې څه مسله وي چې پرسن به مونږ په سمال سره لیکلی بره نه کیپیټل کې دی
دا به زه نیکسټ کې ته کلیر کړم. دا ایگزیکیوټیبل کوډ ته جوړ شولو، زه به دلته راشم، دا به زه رن کړم. چې رن مې کړلو دا اوس شی غواړي د سټوډنټ انفارمیشن انټري کړي که نه. دلته به زه یو میسیج هم ویر کړم. چې پته مونږ ته لاګي. په هر ګیټ فنکشن کې لکه څرنګه په ډسپلی کې ویر کړي دي، دلته به ویر کوم چې امپلوي انفارمیشن انټر کړه. بیا به یې کمپایل کړم ځکه چې چینج مې پکې وکړلو. د ایگزیکیوټیبل کوډ ته جوړ شو. دا به زه رن کړم. آی ډي انټر آی ډي دا د پیرنټ کلاس ولاړوي. دا میسیج ښه ریکمپایل به کړم لږ چې کلیر وي چې پته یې لاګي په انټر کې. انټر مې کړلو چې شی وکړه پرسنل انفارمیشن انټر کړه. پرسنل کې فار ایگزامپل مو شی 101 دا آی ډي شوله. ایج څومره ایج فار ایگزامپل 23 شولو. نیم یې دا لیټس واجد. ایډرس یې څه دی؟ ایډرس یې دی لیټس خیبر. جنډر یې جنډر میل. انټر مې کړلو. اوس یې سټوډنټ انفارمیشن انټر کړه. اخو جنرال انفارمیشن جنرال انفارمیشن نمبر یې فار ایگزامپل 2601 دی نمبر دی. مارکس یې څومره دی؟ 3.3 دی. انټر مې کړلو چې انټر مې کړو چې راوستو پرسنل آی ډي دا دا موږ ورته سین آی سی نمبر یا انډیا باندې آدھار کارت نمبر موږ سین آی سی نمبر یې کنه. بیا ایج شولو. دا اوس چې وکړلو دواړه ډسپلی فنکشن هم یو ایجوکیشنل ډسپلی او یو پرسنل انفارمیشن ډسپلی دواړه فنکشن هم کار شول. اوس د دویم امپلوي لپاره تاسو چې امپلوي آی ډي ورکا مطلب جنرال انفارمیشن کې د امپلوي خپل نمبر دی. فار ایگزامپل 111 شولو. ایج څومره دی چې امپلوي دی نو دا فار ایگزامپل 36 شولو. دا نه علاوه نیم یې لیټس شهزاد. ایډرس یې څه دی؟ ایډرس یې جنواري. جنډر یې میل دی. امپلوي آی ډي څه ده؟ امپلوي آی ډي 1111 فار ایگزامپل دا امپلوي آی ډي ده. انټر مې کړله. سیلري څومره ده؟ سیلري لیټس دا یې سیلري ده. انټر مې کړه. اوس دلته ګوره دغه چې کوم پرسنل انفارمیشن دی پرسنل انفارمیشن یې ډسپلی شول. ورسره لاندې د نه امپلوي چې کوم انفارمیشن دی امپلوي انفارمیشن پرسنل انفارمیشن هم دی امپلوي راغلل. لکه څرنګه په دغه برني هغه کې موږ سره د سټوډنټ انفارمیشن ایجوکیشنل ډیټیل راغلل. دلته موږ چې کوم انفارمیشن انټر کړل وما انفارمیشن موږ سره چې لاندې ډسپلی فنکشن کوم استعمال کړي په ډسپلی باندې موږ مقصد مدا نه چې ون ټایم موږ یو جنرالایز کلاس جوړ کړلو. دا جنرالایز کلاس چې څومره فیچرز دي چې اوس هر څومره ته جوړوي کلاسونه ا فیچر ون ټایم ته یوز کړل جوړ کړل مینی ټایم ته اوس استعمالای شي. لکه دلته موږ په دوه کلاسو کې د یو کلاس چې کوم کامن یا جنرالایز کلاس ته چې موږ د پرسن په نامه جوړ کړی موږ ملټیپل ټایم استعمال کړل. دا یو بل اگزامپل چې په دغه باندې موږ کوشش وکړلو چې تاسو ته د پیرنټ او د چایلډ او د یو پیرنټ نه په یو ټایم کې چې دوم ځکه چې یو پیرنټ ملټیپل چایلډ پوسیبل دي او ملټیپل چایلډ موږ سره څنګه جوړیږي په دا طریقه باندې جوړیږي. کلیر شو ورته دا